او په خانو باندې خلق ملکه یعنی د خانو د پسونو زکات نه ورکوي جنگ کې پریچ نه ورکوي نور خو مسلمانان دي ابو بکر صدیق وفرمایل والله لا اقاتلن من فرق بين الصلاه والزكاه فالله مې قسمي جنگ بکوم او جهاد بکوم او جګړه بکوم هغه چا سره چې په مونږ کې او په زکات کې فرق کوي چې مونږ کوم او زکات نه ورکوم د سره به جنگ کوم او دا خبره ابو بکر صدیق ته زکه سرګندوه چې نبی صلی الله علیه وسلم من دا فرمایلو چې امرت ان اقاتل الناس حتى يقولوا لا اله الا الله ويقيموا الصلاه ويؤتوا الزكاه ما تا امر شوی دی چې هغې پورې توره کېندم او هغې پورې جهاد او د الله په لار کې جنگ جاري وساتم تر څو پورې چې خلق ووایي د الله نه پرته او د الله نه بغیر بل څوک د عبادت او د بندګۍ لایق نشته دی او مونځ قائم کی او زکات ورکی چې مونځ یې وکړه زکات یې ورکړه او کلمه یې وویلې نور که څه ګناتې کېږي به هغه پوهشه او خدای پوهشه زه به ورسره جنگ نه کوم زه به توره کېدم جنگ به د هغه خلاف کول او د هغه په ضد باندې به جنگ کول منی شي ځکه چې کلمه وایي مونځ کوي او زکات ورکوي نو زکات دومره اهم شی دی چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه بیا د صحابو په مشوره باندې بیا د ټولو صحابو مشوره د ابوبکر صدیق په رایه باندې راغله او صحابو فیصله وکړه او د هغه قبایلو سره داسې جنګ وشو لکه کفارو سره او مرتدینو سره چې کېږي کافرانو سره چې کېږي چې کوم د زکات نه منکر شوي تر دې پورې چې هغه د الله حکم ته غاړه کېښوده د الله حکم ته سر ټیټ کړ او د الله د پیغمبر حکم ته سر ټیټ کړ بیا ورسره جنگ بند شو نو زکات په اسلام کې دومره اهمیت لري د زکات ورکولو په وجه باندې په دنیا باندې د الله رحمتونه او برکتونه نازلیږي په رزق کې الله برکت اچوي په مال کې الله برکت اچوي د انسانانو په منځ کې مینه او محبت او همدردی پیدا کیږي کوم خلک چې زکات ورکوي نو نورو خلکو هغې سره مینه او محبت پیدا کیږي او کوم خلک چې زکات ورکوي نو حقیقت دا دی چې هغه د الله بندګانو باندې مهرباني کوي د الله بندګانو سره ښه کوي د الله بندګانو سره ښېګڼه کوي یو طرف نه ښېګڼه کیږي بل طرف نه به خلک هغه سره محبت کوي او مینه به کوي نو د زکات په وجه باندې په ټولنه کې مینه پیدا کیږي محبت پیدا کیږي همدردی پیدا کیږي او یو بل سره د کومک کولو او یو بل سره د مرستې کولو احساس او یو بل سره د مرستې د کومک جذبه پیدا کیږي د هغې په وجه باندې خلک ورونه رونه کیږي بې اتفاقي ختمیږي جنگ جګړې ختمیږي اختلافات ختمیږي بغض کینه حسد عداوت دښمني او تربګني او نفرت ختمیږي د هغې په ځای باندې مینه محبت قایمیږي د زکات ورکولو په وجه باندې د الله برکتونه او رحمتونه په ځمکه باندې نازلیږي قرآن عظیم الشان کې الله رب العالمین فرمایلی قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون يقينا اغا مؤمنان كامياب دي چكم عاجزي سر منزونكي او د بیهوده کاروننا او د بیفیده کاروننا ځان ساتي چې کوم کار کې نه د دین فایده شته ده او په کوم کار کې نه د دنیا فایده شته ده نو د هغه کار نه ځان ساتي چې کوم کار کې د دین او د دنیا فایده نه وي د هغې نه ځان ساتي مسلمان چرګان نه جنګوي مسلمان سپي نه جنګوي مسلمان مړزان نه جنګوي مسلمان کونترې نه الزوي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنیه دیو سړی د اسلام خاص په دې کې دی خسته اسلام او خسته ایمان د هغه سړی دی چې هغه کارونه پریدي چې هغه بیفیدي چې کوم کار کې د دین فایده نه وي کوم کار کې د دنیا فایده نه وي ټولنې ته پکې فایده نه وي وخت پکې ضایع کیږي نو هغه کار پریدي یو هغه کارونه دي هغه لوبې دي چې هغه ورزش دی او د هغې په وجه باندې جسم ته فایده رسیږي د هغې په وجه باندې دماغو باندې بوج او تکلیف سپکیږي ورزش خلک کوي والیبال کوي فوټبال کوي کرکټ کوي تیګه اچوي اسدواني کوي منډه وهي نور ورزشونه کوي او هغه کې خپل لمونځ نه قضا کوي د خپل کور کار نه قضا کوي د مور او پلار خدمت نه قضا کوي د الله عبادت پکې نه قضا کوي خپل فارغو وختونو کې ورزش کوي نو ورزش د نبی صلی الله علیه وسلم سنت دی او نبی صلی الله علیه وسلم به هر څه منډه وهله او د منډه ورزش به کو او په ټولو ورزشونو کې بهتر ورزش او ښه ورزش چې دی همدغه منډه ده نو اخو بدن ته فایده ده جسم ته فایده ده او هغې باندې به لمونځ نه قضا کوي دس جامع او دس لباس به ورزش کې نه غوندي چې سترې عورت د ښکاره شي د نامنه زنګانه پورې د سړي سترې عورت دی دا به پکې پټ ساتي نور ورزش کول ثواب دی اجر دی
حکم کارونو کې چې نه د دین فایده شته او نه د دنیا سپی جنگولو کې څه فایده نشته. ګناه ده، ظلم ده. یو حیوان په بل حیوان باندې ورخوشه کول او هغه چیچی چرګان جنگول دا ظلم ده. همدغه شان مرزان جنگول ظلم ده. دا د بیکاره خلکو کار ده. دا د هغه خلکو کار ده چې هغه بې هدفه وي، د هغه ژوند کې څه مقصد نه وي، د هغه زندګۍ څه مقصد نه وي. هغه په دې نه پوهېږي چې الله څه دپاره پیدا کړی یم. هغه په دې نه پوهېږي چې د دې ټولنې د دې خلکو د دې مسلمانانو په ما باندې څه حقوق دي. د خلکو حقوق باید ادا کړي، د حقوق د خلکو ادا کړي او د ټولنې خدمت وکړي. هغه د بې هدفه او د بې مقصده او د فضول او د چټي خلکو کار دی. چټي خلک دا کار کوي، دا ګناه ده. قرآن کې الله فرمایلی مؤمنان د لغو نه او د بېهودو کارونو نه ځان ساتي. والذین هم للزکات فاعلون، او مؤمنان هغه خلک دي چې هغوی د زکات کار کوي، زکات ورکوي، د الله پاک په لار کې زکات ورکوي. نبی صلی الله علیه وسلم نه روایت دی، ابو هریره رضی الله عنه فرمایي چې د الله خوږ پیغمبر، د الله پاک پیغمبر یو ورځ ودرېد او خطبې ویلې، وعظ یې کو، تقریر یې کو. وی فرمایل والذی نفسی بیده، والذی نفسی بیده، والذی نفسی بیده، قسم په هغه ذات چې زما سا د هغه په لاس کې ده، قسم په هغه ذات چې زما روح د هغه په لاس کې دی، قسم په هغه ذات چې زما روح د هغه په لاس کې دی. ثم اکب فاکب کل رجل منا یبکی لا یدری علی ماذا حلف. الله پیغمبر چې دا درې قسمونه وخوړل او بیا سر کته کو وی جړلې، چې نبی صلی الله علیه وسلم مبارک سترګونه مبارک وخه توی شوې، نو ټول صحابه او جړلې او خلکو ویلې چې ولې د الله پیغمبر قسم وخوړل، د څه چل دی او څه چل شوې دی. ټول صحابه په جړا شو. ثم رفع راسه بیا رحمت عالم خپل سر بیرته اوچت کو، وفي وجهه البشرى او مخ کې خوشالي وه، مخکی فرحتو، مخکی خوشالی وا. فکانت احب الینا من حمر النعم. د صحابی وی چې د نبی صلی الله علیه وسلم نبی رحمت خوشالی او د نبی رحمت خوخواله چې هغه مونږ خوخ ولیده خوشاله مو ولیده. فکانت احب الینا من حمر النعم، هغه د سرو خانو نه مونږ ته محبوبه وا. مونږ چې نبی صلی الله علیه وسلم خوشحال ولیده، مونږ وی چې دا ډیره ښه ورځ ده، دا ډیر ښه ساعت ده، دا ډیره ښه لحظه ده. مونږ ته د سرو خان را نه کول شي، د سرو خانو نه مونږ په دې باندې به خوشحالېدو زیات چې نبی صلی الله علیه وسلم خوشحال وینو. او بیا فرمایل ما من عبد یصلی الصلوات الخمس، چې زما یو امتی او د الله بنده پنځه منځونه کوي، ویصوم رمضان او د رمضان د میاشتې فرضي روجې نیسي، ویخرج الزکات او زکات باسی، و یجتنب الکبائر السبع او دو کبیره گناهن نزان ساتی. چاگه یو حدیث کی ذکر شوی دی، شرک کول دی، دی یتیم مال خوڑل دی، سود کول دی، او دا اللہ دخمنان سر و کافران سر دا جنگ پا میدان کی تیخت دا، دا جنگ میدان کی پا تیخت بیانا که دا کبیره گناه دا. دا وو کبیره گناهن نچ سر زان اساتی، منزو کی و زکات ورکی و رجونی سی، إلا فتحت له أبواب الجنة. دي سڑی تا دا جنت دروازے کلاویگی، دا جنت دروازے ارتوازیگی. وقیل له ادخل بسلام، او ملائک ارتوائی سلامتی سرا و امن سرا، دا عدن پا باغونو کے او دا میشوالی پا جنتونو کے ننوزا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مانے پا دا وقت کے وحی وشوا، جبرائیل علیہ السلام خوشاله که زیر ورتور که بشارت ورتور که چه خیر ده، ده دوزخ سخته اشتا، ده قبر سخته اشتا، مشکلات اشتا، خوستا ده امت ده پاره ده الله ده طرف نده بشارت. سو مونز که و زکات ورکی او روجه نیسی او ده گناهونو نزان ساتی، الله رب العالمین بورتا ده جنت دروازه کلاوی که الله به جنت که دنه نکی. بل حدیث که راغلی دی زکات دون اهم شه ده، چه نبی صلی اللہ علیه وسلم فرمائیلی دی اسلام ات برخی دی، او یو برخه د اسلام د الله پلار کې زکات ورکول دي. دا د اسلام یو برخه ده، یو برخه د الله پلار کې جهاد دی، بل برخه د بیت الله حج دی، د نیکی حکم کول دي، بدین خلق منی کول دي، منز دی، او خپل اسلام یو برخه خپل اسلام دی، دا ته برخه دي. او بیا نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل وقد خاب من لا سهم له،
تبا او برباد دے اغا سڑے لا سہم لہو چھے دے اغا پا دے کی عیسیٰ نشتا عیسیٰ نشتا زکاة پہ معنی فرض دے زکاة نوار کئی یا موز پہ فرض دے موز نکئی